دا د مردان خور سره تعلق لرونکي نوموړی همکار لیاقت حبیب انور دی، کوم چې د تیرو 15 کالو داسې د دې دنیا سره تړلی دی. لیاقت استاد وایي چې ډیر فخر کوي چې نن ماته دومره عزت میلاو شو. موږ د پښتونخوا ریډیو مردان چې کوم پروډوسر صاحب دی، ماشاءالله زه د هغې هم ستاینه کوم چې هغې داسې ښکلي ښکلي پروګرامونه روړي او مونږ ته پیش کوي زمونږ عوامو ته، او مونږ دا خپل فیملی سره مورېدی شو. لیاقت استاد په کنارټ کې د مختلفو ژبو وینا په ډېر ځانګړی انداز کول هنر لري. دا پوهانو د وینا تر مخه چې د مردان خورا په ډېرو اړخونو غنی ده. دې خورې د ژوند د مختلفو اړخونو لپاره ډېر یاد خلک زګولی دي، چې په دغه کې یو یاد نوم لیاقت استاد هم دی. دا پښتونخوا ریډیو مردان واکمن ساجد محمود خان د لیاقت استاد په هکله صدا رنګ وایي. لیاقت حبیب چونکه ماته د ریډیو پروګرام زمونږ د ډېر ښه لیسنر دی، زمونږ چې کوم د موسیقي پروګرامونه دی دا ډېر ښه لیسنر دی. نو هغې دوران کې د پروګرام دوران کې چې ده کوم کال کړو، هغې کالز کې بیا ده چې خپل کوم کنارټ ته انسټرومنټ ته دې د فن مظاهرې وکړه، نو بیا ماته هغې میزبان شیرامان شبنم صاحب وویل چې دې موږ به راواړو او دې ډېر ښه دغه دی انسٹرومنٹ دا کوئی شی دے کنارے تا نو دی بیس مندی دی سر دے ہم گنن ملاقات مو مے دا سو ریڈیو ترا شی دی میں انوائٹ کرو او دی نم دیر پندورے سندرے تم انسٹرومنٹ کی وری دی او امید لرو چے دا سے فنکاران تبا عزت پر پڑی تھی کی مختلف پروگراموں تبا بلے تھی کی سیرنکار وای چے دگرانے لکبلا ہنرمندان دیر دستون زخکار شوی دی. ولی لیاقت استاد پ دے ہا کلاس دارنگ وای سماجی کما زمون حالات دی نو پاوری دو خو بالکل لگا پروگرامون نہیں ہے لیکن چی گرمی ہے باقی چی دادی میشن دا سلوک نیزم بیاشت زیاد نزیاد پروگرامون ہے بادلی که مونگا پروگرام نلشو شکر دی زب اخبال دی ایڈیوکیشن نا بیرچوی ما مزارکی که خوزم اون نور اونو با ایجان کمزوری دی داسی دی چی داگی پا دی با دی بلکل مزارنی دی بیر با دی داسی چی اگی دا لیاقت استاد د راتک په حکلا د ریډیو د دنیا نوموړی او یاد پریزنټر شیر رحمان شبنم وای کمی پوری چې د ریډیو په خلکو ادبری شعر شپږ مردان د کاوشونو د کوششونو د ستلو تعلق دی. نو زما په خیال چې پښتونخوا ریډیو مردان په دغه کار کې ډېر کامیاب شوی، ډېر داسې ملغلرې داسې مروک هنرمندان چې د هغوی په معاشره کې په خپل ژوند کې یو دور بیا هغوی روک شو، نو دوی هغه خلک بیا یو پیره د خپلو اورېدونکو سره په بوډا غوندې د په تیر عمر کې بیا شنا کړه د هغوی د آواز خواږه د هغوی د آواز او د مرۍ خواږې یو پیره بیا په خپلو اورېدونکو باندې فرزو کړ چې د هغې یو مثال زموږ سره نن د لیاقت حبیب انور استاد هم دی. لیاقت استاد هغه هنرمند دی کوم چې د خپل آواز او د هنر له وجې خلکو ته د ژوند پیغام ورکوي. پوهان وایي چې داسې خلکو سره مرسته د ټولنې د پرمختګ سبب جوړیږي. بخت محمد یوسفزی، پښتونخوا ریډیو مردان.